السلام علیکم د زربنا خبرونه ته خراغ لاس اسلامي امارات وای چې راتلونکي مالی کال لپاره بودیجه د بهرنۍ مرستو پرته جوړه شوې ده احمد ولی حقمل د مالی وزارت ویان دا خبره کوي همدارنګه د دې ترڅنګ ویل کیږي چې مالی وزارت ویل چې د راتلونکي مالی کال لپاره بودیجه جوړه او نهایی کړې ده د یاد وزارت ویان احمد ولی حقمل وای دا لومړی ځل دی چې د بهرنۍ مرستو پرته مالی کال لپاره بودیجه جوړیږي د ښاغلي حقمل په خبره د دوی لخوا د دې بودیجې د نهایي کیدو کارونه بشپړ شوي او ټاکل شوي چې د تصویب لپاره به د وزیرانو شورا ته واستول شي درنو لیدونکو موږ هم تم کیږو په همدې موضوع باندې د زیربنا په نننۍ خپرونه کې بحث او خبرې اترې کوو احمد ولی حقمل د مالی وزارت ویانا سره په خبرونه کې بلمه ده حقمل صاحب ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله خپله اسلامي امارت ویلې چې بودیجه د بهرنۍ مرستو پرته جوړه کړې ده په داسې حال کې چې افغانستان د اقتصادي کړکېچ سره مخامخ دی خلک ګوري چې ورځ تر بلې د سختو شرایطو سره مخامخ کیږي اما کله چې تاسو ویوئ چې بودیجه د بهرنۍ مرستو پرته جوړه شوې ده دا پیسې هم د کومه کړې بسم الله الرحمن الرحیم زم خپل سلامونه او احترامات تاسو ته او د اریانا نیوز ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم زه فکر کوم په دې مشکلاتو په وخت کې دا یو د خوشحالۍ زیری دی چې موږ داسې یو بودیجه ترتیبوو چې د هغه تکیه پر خارجي مرستو نه وي دا ټول ته معلومه ده چې دا خارجي مرستې بې له شرطو قیده نه راځي هر څوک چې مرستې کوي خامخا هغه ځینې شرطونه میږدي موږ په تېره اداره کې ولیدله حتی ځینې مرسته کوونکو داسې شرطونه درلودله چې د کابینې ځینې غړي به باید د دوی په خوښه ټاکل سوي وای یا ټاکل سوي وای که نه دوی خپل مرستې ته روانې خو اسلامي امارات الحمدلله د دې ټوله استعمارو څخه ځان خلاص کړی دی موږ مرستې منو څوک چې کوي خدای دې راولي اما بې له شرطو قیده د اوس لپاره د راتلونکي کال راتلونکي مالي کال دپاره چې بودیجه جوړه کړې ده یعنې 1401 مالي کال دپاره هغه تقریبا زموږ پر خپلو عوایدو باندې متکی ده تاسو وګورئ د اسد وروسته موږ راغلو یعنې د 1401 مالي کال تقریبا درېمه روبه وه ډېر بد حالت و د کال په سر کې کورونا ځپلی وه وچکالي وه همدارنګه یو تحول راغلی و خو بیا هم موږ په ډېر کم وخت کې په دې وتوانېدلو چې ټوله ادارات بېرته فعاله سي او تقریبا د شاوخوا درو میاشتو معاشات او دا څلور یا پنځه میاشتې د دولتداري عادي مصارف دا هم پوره کړي دي نو پر دې مو یقین دي چې راتلونکي کال کې هم انشاءالله دا مسایل پوره کولی شو صحیح پوښتنه همدا وه چې د کومو سرچینو نه هم دغه بودیجه جوړه کړې ده زموږ د خپل داخلي عوایدو ټول سرچینې فعاله دي ګمرکات فعاله دي او زموږ د عوایدو راځم ده ګمرکات فعاله دي او زموږ د عوایدو ډیره برخه چې ده هغه د ګمرکات څخه راځي مصرفیتونه مو فعاله دي چې هغه مالیات راټولوي همدارنګه وزارتخانې فعاله دي ترانزیت مو مخ پر ښه روان دي هغه هم موږ ته ښه عواید راکوي نو بې له خارجي مرستو نور داخلي د عوایدو سرچینې چې څه دي ټوله فعاله سوي دي او نسبت پخوا ته په ډېر امانتو په ډېر صداقت او د فساد په نشتون کې د عواید راټولیږي د ملت بیت المال ته راځي او چې بېرته به انشاءالله د همدغه ملت لپاره مصرفیږي صحیح څومره ده د بودیجه نو تر اوسه تصویب سوې نه ده وزارت مالیه نهایي کړې ده او یو شی یو تشویش دی نو خپل بدرلول چې دا وزارت مالیه یوازې خپل پر سر جوړه کړې ده که څه هم وخت لږ و خو دا یوازې موږ نه ده جوړه کړې بلکې د ټولو ادارو سره تماسونه نیول سوي دي ناستې ورسره سوي دي د هغو غوښتنې او نظریات هم راټول سوي دي اما د تصویب در مخه دا نهایي نه وي د تصویب په جریان کې د دې ډېر امکان شته چې تغییرات پکې راشي نو چې کله تصویب سوی بیا هغه سند د ټولو ملت سره شریک کړو کله چې تاسو وایئ چې بودیجه را جوړه شوې ده یو تصویب پاتې دی حقمل صاحب دا په هیواد کې چې کوم وضعیت روان دی
د اقتصادي ستونزې چې دی اقتصادي کړکیچ دی نړیوال هم دا خبره کوي چې باید افغانستان سره مرستې وشي ستاسو د بودیجې جوړول او په هیواد کې د روان اقتصادي وضعیت څنګه سره پرتله کوئ خو د دې مشکلات سره د خلاصون یوه لاره هم د بودیجې جوړول و یعنی بودیجه که موږ جوړه نه کړو دا د درې څلور ورځې بعد نوی کال نوی مالی کال راځي نو تر دې چې بې بودیجې زه خو تر هغه ګډوډي ډېریږي چې موږ ځان ته هېڅ خپل د عوایدو او خپل د مصارفو پلان یو طرحه ونه لرو نو خو تر هغه نوره ګډوډي جوړېږي د همدغه حالاتو د قابو کولو دپاره موږ بودیجه جوړه کړې ده او تقریبا دغه ټول اړخونه مو په نظر کې نیولي دي موږ په دې یقین یو چې همدغه بودیجه به یو د اسبابو څخه یي چې زموږ دا مشکلات رحلوي او د بهرنۍ مرستو په هکله وایمه چې بهرنۍ مرستې هر څوک چې د افغانانو سره کوي موږ یې هرکلی کوو منو یې سهولت سازي ورته کوو صرف د اسلامي عمارت دریز دا دی چې هغه مشروطې مرستې نه مني اما که بشردوستانه مرستې کېږي او یا نور د دولت سره مرستې کېږي غیر مشروطې د هغو هرکلی کوو حتی د جذب دپاره یې کوشش کوو تاسو ګورئ چې دا اوس زموږ یو هیئت پاکستان ته تللی دی دغه د اسلامي کانفرانس د هیوادو د بهرنیو چارو وزیرانو سره چې موږ وینو یو د اهدافو څخه هم همدغه دی چې مرستې راجذب کړو تر څو وکولی سو سرمایهګذاري راجذب کړو تر څو وکولی سو د دې اقتصادي مشکلاتو څخه ووځو اما بیا دا خبره کوو چې غیر مشروطې مرستې هغه مشروطې مرستې چې هغه زموږ پر نظام اثر اچوي حتی داسې شرطونه یي چې زموږ نظام کې تغییرات غواړي نو بیا دریس ټولو ته معلوم دی اما که دغسې یو څوک مرسته کوي د هغه هرکلی کوو سهولت سازي ورته کوو او دا یقین ورکوو چې همدغه مرستې بیې په شفاف ډول تر ټولو افغانانو پورې رسیږي اما هغه کومې مرسته چې بهرنیان کوي هغه حکومت لنه ورکوي اسلامي عمارت لنه ورکوي هغوی غواړي چې د انجوګانو د په وسیله باندې یا هم هغه سازمانونه چې غیر دولتي د هغې په وسیله باندې یا مرستندویه بنسټونو د لارې دیو دا مرستې په افغانانو باندې وویشل شي دا سمه لار ده سمه لار خو نه ده باید په دې کې دولت دخیل اوسي او سهولت سازي ورته وکړي ځکه دولت ته خپل مستحقین ټوله معلومیږي خو دا د ځینې محدودیتونه چې د غرب د خوا پر افغانستان اسلامي عمارت باندې وضع شوي دي دا موساد کار نه راسره کوي خو دلته بیا زموږ لپاره زموږ خلک اولیت لري هغه خپل تر وسه یا په موږ پورې چې اړه لري هغه سهولت سازۍ مو ورته کړي دي نور نو بیا مرستې دوی ویشي موږ وایو که یو دایمي تغییر نه شي راوستلی خو همدغه بشردوستانه مرستې ځینې سهولتونه رامنځته کولی شي زموږ خلکو ته نو دلته په دې خاطر موږ ډېر زیات مزاحمت نه ورته کوو او که څوک وغواړي چې زموږ د چینل او اصولا باید دغسې د نظام د چینل مرستې وویشي نو دا دغه ورکوو چې هغه په صحیح توګه تر مستحقینو پورې بې له فساده رسیږي درست تر اصلي مستحقینو پورې بله د څوارلسم کال بودیجه چې د IMF ملاتړ هم ورسره مالی ملاتړ 219 میلیارد افغانۍ بودیجه وه داخلي چې 2.1 میلیارد ډالرو او همدارنګه بلایوازه مرسته هم وه 219 میلیارد د داخلي عوایدو د دې ترڅنګ بیا هم پخوانی دولت د بودیجې د کسر سره مخامخ شو تاسو به څه کوئ که چیرته تاسو د بودیجې د کسر سره مخامخ شئ داسې امکانات شته دی ګورئ هلته تقریبا تر 50% اضافه بودیجه خارجیانو ته میلوله او دا واقعیت دی چې بیا هم د کسر د بودیجې د کسر سره مخامخ کېدله حتی پورونه یې کړي دي مثلا تیر کال یې د معاشاتو د ورکړې دپاره هم پورونه کړي دي د هغه اساسي لامل د فساد شتون و فساد په هغه اندازه و چې د چا زړه ته هم نه ولویږي یعنی خپله د تیرې ادارې مشرانو دا ویله چې د ورځې موږ شاوخوا 8 میلیونه ډالر د لاسه ورکوو د همدغه فساد د وجې نو اسلامي عمارت کې خو اول ټولو ته معلومه ده پر دې باندې تقریبا موږ دشمنان هم اقرار کوي چې اسلامي عمارت فاسد نه دی او د اسلامي عمارت زغم د فساد پاک له صفر دی یو خو هغه دغه دی چې موږ یې مخه نیولې ده بل دا دی چې اوس بودیجه موږ جوړه کړې ده هغه مو د خپل عواید او د عوایدو سرچینې مد نظر نیولې دي
په همدې خاطر د بودیجې انکشافي برخه مو یو څه محدوده ده. یعنی ډېرې هغه حیاتي پروژې او ډېرې هغه لوی ضروري پروژې چې د ملت لپاره دي هغه پکښې نیول شوي دي. هلته په هغه اندازه انکشافي پروژې نشته چې باید وای، ځکه زموږ عوایدو یعنی انکشافي بودیجه هم په پام کې نیولې ده. بله بله، انکشافي بودیجه هم په پام کې نیولې ده، خو د ډېرو ضروري پروژو دپاره، ځینې هغه حیاتي چې ډېر ضروري دي او یا هغه ځینې لوی پروژې دي چې حتی د هغه کې اکمل صاحب کېدای شي د دې پروژو نومونه واخلي، خلک هم پوه شي چې دا کومې پروژې دي. خو داسې دي نهایي سوې نه دي، کېدای شي د تصویب په جریان کې په دوی کې تغییر راشي. صحیح. نو مثلا هغه لوی زیربنایي پروژو دپاره موږ خاص بودیجه په نظر کې نیولې ده چې کېدای شي ټاپي او دا نورې پروژې هم په هغه کې راشي، او ځینې هغه ډېرې ضروري پروژې مو نیولې دي. خو بیا هم مشران دي کابینه کې ګوري ډېر امکان شته چې تغییرات پکښې راشي، تر اوسه ځکه نهایي سوې نه دي نو موږ هم نشو شریک کولی. خو دا وایي چې هغه انکشافي برخه مو یو څه محدوده ده، ځکه خپل دغه چې څومره مو وس کېږي څومره چې مو عواید به د هغه اندازه دي. اما که د کال په جریان کې په دې وتوانېدو چې عواید مو ډېر شي یا ځینې نورې سرچینې په لاس راغلې، بیا به هغه وخت دغه بودیجه بیا تعدیل کېږي او هغه نورو پروژو ته به هم ځای پکښې ورکول کېږي. صحیح. او همدارنګه تاسو په دې باندې خبر یاستئ او په دې جریان کې یاستئ چې ډېری دولتي کارکوونکو لا معاشونه نه دي اخیستي، حتی د ځینو څلور میاشتو معاش پاتې دی. دیو سره به څه کوئ اکمل صاحب؟ که څه هم ځینو اغېستې دي، خو هغه هم داسې اغېستې چې د یو میاشې که د دوو میاشو معاش ورکړی دی، هغه د هرې میاشې معاش په نیمایي برخه ورته حساب کړی دی. داسې دي ګورئ، موږ چې راغلو د اسد د شلمې وروسته موږ راغلو کابل مو فتح کړي، اما د معاشاتو اجرا موږ د اسد د میاشت څخه شروع کړه. د اسد د میاشتې معاشات تقریبا ټولو کارمندانو ته رسېدلي دي. متاسفانه د اسد څخه ځینې مخکې میاشتې معاشونه هم پاتې وه، هغه د اوس لپاره معطله دي. بیا په دغه دوهم دغه کې مو د سنبلې او د میزان معاشات شروع کړه. دا نن غرمه ما راپور اخیستی یوازې په کابل کې تقریبا د سنبلې او میزان تر 80% اضافه معاشات ورکول شوي دي. ډېرې محدودې ادارې پاتې دي. ډېر داسې ولایتونه لرو چې هغو دغه د میزانو د سنبلې معاشات پوره کړي دي، یعنې ټول یې کړي دي. ځینې ولایاتو کې چې لږ ادارې پاتې دي، زموږ ټینګار مرکز ولایت کې دا دی چې د جدې تر مخه دا پاتې معاشونه اجرا کړو. دا چې وځنډېده یو سبب یې هم دا و چې استحقاق پر وخت نه و راوړل شوی. یعنې په دې لنډ وخت کې موږ تقریبا د درو میاشتو معاشات ورکړي دي. اوس مالي کال نوی کېږي، نو دلته یو څه وقفه راځي ځکه د کال شروع ته سیسټمونه بندېږي. اما چې کله سیسټمونه فعاله سوه، نوې بودیجه مو عمل ته واچوله، هغه د دې کال پاتې میاشتې چې دي د هغه معاشات به هم ورکوي، بیا به نوي همدغسې مخ ته ځو. نو د دومره لوی تحول سره اوس هم یعنی څومره چې خلکو توقع هومره تاوان چا نه دی کړی، درو میاشتو معاشات بې له کومې خارجي مرستې بې له دې چې موږ ملت د یو چا پوروړی کړو دا مو ورکړی دي. ډېرې محدودې ادارې پاتې دي چې هغه مونږ کوښښ دی په دا یوه او دوو ورځو کې خلاص کړو. صحیح. او دا معاشونه تاسو دولتي کارکوونکي دا معاشونه اخلي، دا کومې ادارې دي؟ داسې مشخص کولی شئ چې کومې ادارې دي؟ نظامي ادارې هم په دې کې شته؟ ټوله ادارې د دولتي ادارو ټوله هغه کارمندان چې د اسد وروسته خپل وظیفو ته حاضر شوي دي، په هر وزارت کې چې په هر ارګان پورې اړه لري د هغو معاشات ورکول کېږي. ټوله دولتي کارمندان چې د اسد د میاشتې وروسته خپل وظیفو ته حاضر شوي دي. صحیح. اکمل صاحب، یو موضوع چې خلک ډېر اندېښمن کړي دي، اوس هم ځینې خلک شته ده چې تر اوسه پورې لا معاشونه نه دي اخیستي، چې دا لړۍ به کله بشپړېږي؟ تاسو ځینو برخو ته اشاره وکړله، اما په هیواد کې دغه اقتصادي وضعیت او دا د افغانۍ د ارزښت په تړاو باندې مالیه وزارت څه پلان لري؟ څنګه کنټرول کولی شي دغه نرخونه تر څو د افغانۍ ارزښت په ځای وساتل شي، حداقل که اوچتېږي نه په هغه خپل ځای وساتل شي؟ تاسو ګورئ چې په دې وروستۍ کې حتی یو ډالر یو سل درویش افغانۍ هم تبادله شو. په هیواد کې د روان اقتصادي وضعیت د ښه کېدو دپاره، د خلکو د ژوند هغه اقتصادي وضعیت ښه کېدو دپاره، مالیه وزارت څه پلان لري؟ څه کولی شي؟
ور اول د معاشات موضوع تر ازو موږ ویل چې موږ هر اداره چې استحقاق راوړي معاشات ورکو متاسفانه دغه د نیوی سکیل سبب وکړه موضوع و یعنی په کوم اندازه چې مالی وزارت امدګي ورته نیولې و په هغه اندازه په هغه تلوار سره ادارات خپل استحقاقونه نه راوړل موږ دلته حتی د دې امدګي نیولې و که ضرورت یې زموږ کارمندان به د شپې تر اتو نو بجو پورې کار کوي تر څو د معاشات د مالي کال څخه مخکې تادیه شي خو دا ځنډ چې راغلی دی ډېری یې مشکل په استحقاقو کې و چې پر وخت یې نه دي راوړي اوس هم هغه د یوه ورځ او دوې ورځې وخت شته چې د خپل استحقاقونه راوړي معاشات اجرا کی او مخک چې راشه او مخک اقمال صاحب چې د اقتصادي وضعیت په لور باندې راشه لاړ بشه د ما به واخلو به تزر را ګرځو اوس هم دمه د زربنا د خبرونه دوام کوي درنلودونکو د مالیه وزارت ویان احمد ولی حقمل سره خبرونه کړي او هغه پښتون هم یو ځل بیا تکراروم حقمل صاحب چې لیدونکو هم چې اوس موږ سره په خبرونه کې دي پوه شي دا چې په هیواد کې د روان اقتصادي وضعیت د کنټرولولو په خاطر باندې د افغاني ارزښت د ساتلو په خاطر باندې د اسلامي امارات څه کولای شي د مالیه وزارت په دې برخه کې خاص څه دنده تر سره کولای شي اول خود دغه د خارجي اسارو په مقابل کې د افغاني ارزښت چې دی د مالی وزارت ډېر د افغانستان بانک مسولیت دی ځکه پولي پالیسي هغه جوړوي او موږ دلته مالي پالیسي جوړوو خو بیا د دې لپاره چې دواړه سکتوري ادارې نو همکاري مو سره ډېرې دي ناستې لرو همدغه سبب و چې تاسو ګورئ دا د ډالر بې انتها ډېر پورته کېدل په یوې هفتې کې دا یو ډول مصنوعي پورته والی و ځینې کړۍ وغوښتله چې یوه ضربه راکړي خو افغانستان اسلامي امارت ته څنګه کړی حقمل صاحب نو زه وایم چې دا د هغو صلاحیت دی هغه جزئیات کېدای شي دوی درسره شریک کړي خو مهمه موږ ته دا ده چې دغه بحران مخه ونیول سوه او تاسو وینئ چې ډالر په ډېر کم وخت کې انچای تصور هم نسوی کولای تر سل افغانۍ کم دي یو شی موږ یادونه وکړو چې مالیه وزارت خاص کړی دی او هغه پر دې بازار خورا ډېر اثر اچوي تاسو ګورئ د بشردوستانه مرستو د شروع کېدل یې زموږ مجلسونه و د هماغه خارجیانو سره موږ د هغو مخه نه نیوله د دې لپاره چې ملت ته ورسیږي خو پر هغو مو دوه شرطه کښېښوله چې خوشبختانه هغو ومنل او دا خورا ښه اثرات لري د مثال په توګه پر هغو مو یو شرط دا کښېښوئ چې تاسو به افغانستان ته فزیکي پیسې راوړئ چې موږ وینو په هفته کې هغه د ډالرو جوفې راځي تر اوسه پورې تقریبا تر 50 میلیونه اضافه ډالر راغلي دي نغد ډالر افغانستان ته راغلي دي دا ټوله دغه اثار چې راځي دا د افغانۍ پر ارزښت باندې تاثیرات لري بل شرط مو دا و چې تاسو قرارداد په نورو هیوادو کې مه کوئ چې قراردادونه زموږ د همسایګانو سره کوئ هلته اموال رانیسئ دلته یې راوړئ قرارداد به زموږ د محلي تجارانو سره کوئ چې دا شرط یې ومنئ یعنی دا هغه چارې وې چې کېدای شي یو چاته ډېرې عادي معلومې شي اما خلک چې په اقتصادي مسایلو پوهېږو دا په دې اقتصادي دوران کې خورا مثبت اثر اچوي او نتیجه یې د موږ کرا کرار وینو خو هغه پیسې هر څه ته معلومې دا هم راته ووایئ چې آیا دغه د افغانۍ ارزښت که څه هم تاسو وویل چې یو څه مصنوعي مخته تلل د ارزښت پورته کېدلو د ځینې کړۍ دخوا خو خپله دا د نړیوالو دخوا نه په تاسو باندې اسلامي امارت باندې یو فشار بلل کېدای شي موږ خو داسې یو چې د اقتصادي مسایلو کې تر اوسه پورې ځکه ډېر کم وخت کېږي زموږ د راتګ سره درې میاشتې څلور میاشتې یا پنځه میاشتې په دې سترو اقتصادي چارو کې ډېر کم وخت دی یعنی هغه ستراتیجیانې وخت نیسي چې هغه عملي کېږي نتیجه یې راځي نو تر اوسه لا موږ په ډېرو چارو کې دا مخکني سیسټم باندې مخته ځو او هلته مشکل دا و چې په خارجیانو پورې ډېر تړلی و په خارجي ډونرانو پورې په خارجي مرستو پورې او طبیعي ده چې اوس به هم په هغه مسایلو کې حاصل پذیر یي خو انشاءالله موږ خپلې ستراتیجۍ او خپل پالیسي ورته لرو چې کرا کرا یې تطبیقوو او ډېر ژر به ملت انشاءالله د دې اقتصادي بحرانو مشکلات څخه او پر پردیو باندې تکیه څخه هم خلاصوو صحیح حقمل صاحب بله
حکمل صاحب هغه کم سرمایه داران یا تجاران چې په افغانستان کې دي او پیسې وي آیا تاسو دغه پیسې رښتیا په بانکونو کې کنګل کړی وي ساتل میزان سره وسم ساتل دي پیسې موږ نه دي کنګل کړی متاسفانه موږ د راتګ در مخه د افغانستان بانک ټوله سرمایه داسې د خصوصي بانکونه هم د ورځې په اخر کې خپل هغه ضرورت اضافه د بانکونو نه پیسې استل شوي وي حکمل صاحب دا مسایل کېدای شي د افغانستان بانک یې ښه جواب کړي خو هغه کم زموږ زیرمې چې وې ټوله خارج کې استل شوي وي یا زموږ د راتګ در مخه هغه کنګل شوې یعنی اسلامي عمارت کنګل کړي نه دي بلکې په همدغه د کنګل کېدو سره د دې اقتصادي بندیزو مشکلاتو سره سره موږ د خلکو پیسې پر مخ نه دي درولې بلکې ورکوي اول د واره بانکونه بند و استراری حالت و بیا مو خلاص کړه په هفته کې د پیسو مقدار کم و څه وخت در مخه مو دا مقدار ور دوه برابره کړي ډیر ژر به ان شاء الله عادي کېدو خواته راسو نو موږ څه نه دي کنګل کړي دا د تیرې ادارې میراث موږ ته پاتې و او په هغه کې هم الحمدلله پر کامیابه شوي یو نو کرا کرا به دا نور مشکلات هم پای ته رسوو درست بله موضوع دا چې هغه پیسې چې د افغانانو سرمایه ده د افغانانو پیسې دي بهرنیانو کنګل کړي دي وار وار اسلامي امارت غوښتنه وکړه چې دا د خلکو پیسې دي اوس تازه ښاغلي ستانکزیم دا خبره وکړله چې دا پیسې د خلکو سرمایه ده او د اسلامي امارت پورې تړاو نه لري د فشار په توګه کارولی نه شي آیا نړیوال د افغانستان سره رښتیا هم د نړیوالو اصولو خلاف کار کوي دغه پیسې ولې دي او کنګل کړي دي کله به ازادۍ څه غواړي بالاخره ګوري دا پیسې دا واقعیت دی چې دا د ملت پیسې دي دا د اسلامي امارت پیسې نه دي په دې کې شاوخوا درې میلیارده ډالر یوازې زموږ د تاجرانو دي چې هغه یې مادي اخیستې پذیره کړي دي دغه پیسو کنګلول د موجوده ټولو نړیوالو قوانینو اصولو خلاف عمل دی یعنی نړیوال یا خصوصا امریکا د دې لپاره هیڅ ډول قانوني او اصولي توجیه نه لري خو صرف دا داسې دی چې په نظامي ډګر کې ماته خوړلې ده او اوس دا یو ډول انتقام جویي ده زموږ کوشش او هڅه دا ده چې دا مسایل د مذاکراتو د لارې حل کړو څو ورځې مخکې په قطر کې مو د امریکایي لوري سره مخامخ مذاکرات وکړه چې هغه ځینې ښه نتیجې ورکړي مثلا د وجهي صندوق د پیسو څخه تقریبا 200 اتیا میلیونه ډالر آزادېدل که څه هم دا مقدار یې لږ و خو زموږ دپاره مهمه دا وه چې حد اقل یو چینل خلاص سو بیا د هغه څخه وروسته امریکا کې د دې اجازه کېدل چې افغانستان ته خلک حوالې کوای سي دا یو ډول زموږ بانکو ته اعتبار ورکول و نو حکمل صاحب داسې هم کېدای شي چې د افغانستان د مالي نظام دپاره اقتصادي نظام دپاره داسې کار وشي چې سبا ورځ بیا د سیدا نشي چې پیسې د افغانانو یا واک او اختیار د بل چای د دې لپاره کوم پلان لري طرحه لري او ته بالکل ما مخکې یادونه وکړه چې د نظامي استعمار سره مداملات خلاص کی اوس مو کوشش پر دې روان دي چې دا وطن د همدغه اقتصادي استعمار سره هم خلاص کړو او داسې یو اقتصادي سیستم رامنځته کړو چې هغه تکیه پر خارجانو نه یا د هغو کلی د خارجانو په لاس کې نه خدا اقتصادي مسائل بیا یو څه وخت نیسي حتی ځینې داسې مسائل دي چې کلونو وخت ته اړتیا لري نو څلور میاشتې پنځه میاشتې کې تغیرات نه مانیږي اوس موږ یو استراري دوره تېره کړه اوس کراکرا عادي کېدو حالت ته راروان یو نو دا ټول مسایل مو په نظر کې دي همدغسې چې په نظامي ډګر کې مو ملت خپلواک کوي په دغه نورو چارو کې به هم انشاءالله خپل د خوشې مالکان ګرځو ځکه دا مو وطن دی دا سرمایه زموږ خپله ده او د دې مالکیت هم باید موږ کومو هیوادونو سره تر اوسه پورې مرسته کړې دي د کومو لارو یې دغه مرسته کړې دي مستقیم دغه په پخواني حکومت کې به داسې و چې ځینې پیسې به راتلې د انجوګانو د طرف نه به مصرفېدلې مرستندویو بنسټونو د لارې به مصرفېدلې ځینې پیسې به دولت ته سپارل کېدلې ځینې پیسې به راتلې مالي وزارت ته مستقیما هلته به قراردادونه کېدل تاسو سره تر اوسه پورې څومره مرسته شوې ده او د کومو لارو شوې ده تر اوسه د اسلامي عمارت د راتګ څخه بیا تر اوسه پورې په رسمي لحاظ د دولت سره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې
سمرستی چې سوي دي هغه یوازې او یوازې بشر دوستانه مرستی دي ځینو هیوادو یا ځینو ادارو د ځینو مرستو وعدې کړي دي چې موږ هرکلی کړی په هغه وخت کې هغه هم نه دي عملي سوي مثلا د جرمني او نیدرلینډ لخوا د دې اعلان کول یا وعده کول چې موږ د صحت د بخش او د معرف د بخش ماشینو ورکوو یا د یونیسف د ادارې لخوا خو تر اوسه پورې په رسمي لحاظ هیڅ ډول مرسته د اسلامي عمارت سره نه ده سوې کمې مرستې چې په مجموع کې زموږ د راتګ وروسته د افغانستان سره چې مرستې سوي دي ټولې بشر دوستانه برخه کې دي چې هغه بشر دوستانه مرستو دپاره هغه موسسات او انجوګانې خپله ویشي موږ تسهیلات ورته برابر کړي دي او په دغه مرستو کې مو داسې لارې چارې سنجولې دي پر هغو مو وضع کړي دي چې هغه یو ډول نه یو ډول ملت ورڅخه مستفید کېږي مخکې موږ یادونه وکړه نو تر اوسه پورې چا مرسته نه ده راسره کړې درست او د هیواد پانګوال هم معلومداره خبره ده چې د افغانستان لویه برخه سرمایه ګڼل کېږي د پانګوالو دپاره کمې زمینې مساعدې کړي دي څنګه قانع کولی شئ چې دلته هر څه سم دي باید یو خپل هغه کارونه مخته ویسي سرمایه ګذاري وکړي هغه که په هره برخه کې په دې بخشو کې موږ خورا ښه لاسته راوړنې لرو ګورې د پانګوالو دپاره تر ټولو مهم شی امنیت دی هغه مو الحمدلله تامین کړی دی سراسر یعنې د هر پانګوال د ده مال د ده عزت او د ده نفس به خوندي چې مخکې اداراتو کې داسې شی نه و بله موضوع چې د هغې په قوانینو کې تسهیلات راوستل دي ځینې هغه عاجل چې و هغه مو اوس راوستلی دي او پر ځینو نورو باندې کار شروع دی چې ډېر زیات تسهیلات هم په نظر کې نیولي دي دې مسایلو ته په کتو ډېرو زیاتو پانګوالو افغاني پانګوالو یا زموږ هغه افغاني ورونه چې په خارجي هیوادو کې اوسیږي سرمایه لري ټوله دې ته لیواله دي چې راسې په دې وطن کې سرمایه ګذاري وکړي صرف دغه د رسمیت پیژندنې مسایلو لږ مشکلات جوړ کړي دي هغه هم انشاءالله زموږ یقین دی چې ډېر ژر حلیږي او دغه پانګوال به راځي بیا هم په لنډو توګه که راته ووایي هغه کسانو چې ماشونه نه دي اخیستي که هغه د دولتي که هغه ملکي که نظامي څه پیام ورته لرئ څومره تاسو ته ډاډ ورکوئ چې دوی به خپل حق ترلاسه کوي ځکه چې وضعیت یو څه سخت دی خلک اړتیا لري پیسو ته موږ د اولې ورځ څه وایو چې د معاشاتو ورکړې ته د مالیې وزارت متحد دی دا اوس مو مطلق اکثریت ورکړي دي د هغه درو میاشتو معاشونه هغه باقي ادارې چې پاته دي که دغه یو ورځو دوو کې خپل استحقاقونه راوړي هغو معاشات هم اجرا کېږي مننه اکثریت مو ورکړي دي دا لېرې لږ چې پاته دي سبب یې دا دی چې د دوی استحقاقونه پر وخت موږ ته نه دي رارسېدلي اوس هم نوي مالي کال ته یو ورځو دوې او درې وخت لرو که همدانن خپل استحقاقونه راوړي ډېر ژر بې معاشونه تادیه سي احمد ولي حقمل د مالیې وزارت ویان ستاسو د معلوماتو نه ډېره زیاته مننه چې د لیدونکو سره هم شریک کړه او درنو لیدونکو د زیربنا د خپرونې پای ورځ په خیر